بشي وي زپا دنیا پسې او دنیا ما پسې ولاړه زپا دنیا پسې او دنیا ما پسې ولاړه دا دې چې رادرومي تر رڼا پسې ولاړه زپا دنیا پسې او دنیا ما پسې ولاړه دا دې چې رادرومي تر رڼا پسې ولاړه د پل اور دې چې بلیږي د بحر بر بلاره د پل اور دې چې بلیږي د بحر بر بلاره د عظیمه فلسفه یو باچا پسې ولاړه مننه غزل مطلارز دی وی صدر سره وی دی مجمر کې خزه او کسړې دی غږ مکوا دی مجمر کې خزه او کسړې دی غږ مکوا خو بس چې پښتون دی نو سپېلنې دی غږ مکوا دی مجمر کې خزه او کسړې دی غږ مکوا خو بس چې پښتون دی نو سپېلنې دی غږ مکوا او انا چې د پښتو له حسن پر شل کیږي انا چې د پښتو له حسن پر شل کیږي خیر دې کستا سر پکې لګې دې غږ مکوا انا چې د پښتو له حسن پر شل کیږي خیر دې کستا سر پکې لګې دې غږ مکوا او سپینو تور دې یو دې خو بس په خله اظهار نه کوي سپینه او تور دی یو دی خو بس په خله اظهار نه کوي یو پښتون په سترګو کې ازغې دی غږ مکوا سپینه او تور دی یو دی خو بس په خله اظهار نه کوي یو پښتون په سترګو کې ازغې دی غږ مکوا اے د اکثر د کاغو سترګو نه کاغو باسي د اکثر د کاغو سترګو نه کاغو باسي د اکثر د کاغو سترګو نه کاغو باسي رکیبه شاکر فروغ لیونه دی غږ مکوا او یو زوړ غزل دی د واتس اپ د ټولنې سره مناسبت لري چونکې ډېر پخوانی غزل دی د شوخي بخښنه غواړم صدر صاحب وایي زه پتنګ د جوش زما د رڼا په لور زه پتنګ د جوش زما د رڼا په لور وړم لمبه د انقلاب دشت لیلا په لور مننه زه پتنګ د جوش زما د رڼا په لور وړم لمبه د انقلاب دشت لیلا په لور مزه کوه تور ته تجلی د زما زړه مزه کوه تور ته تجلی د زما زړه دلته زهر ملاویږي د صحرا په لور مننه او تنزیه شعر دی وی چې ادیب د زمانه معشق د میخانه ادیب د زمانه معشق د میخانه نور می تک تهجد نشته د بابا په لور مننه وی غل کردار هم نام چ پکړو په پښتو کې غل کردار هم نام چ پکړو په پښتو کې چا چې ټول عمر سجده کړې ده د وتا په لور مننه اخري مقصد وی چې ګور زغزي شیخ الهند فلسفه ګور زغزي شیخ الهند فلسفه لارې خدای ما شاکر ته د حمزه